महबूबा bia mista kali tashpara borida महबूबा bia mista kali tashpara morida amal baad mungdir ziyad khafkane janana खफन से जमुंगला ए महबूब मेहरबाना ओ खफन से जमुंगला ए महबूब मेहरबाना मुंग ब्याद फकीर दर ला तुखफर मोड़ीदा महबूबा ब्या मिस्ताकली तशपरा मोड़ीदा महबूबा bia mistaqli tashpara morida او د خویر دعا خپلوانو می جرګارا بوړیدا محبوبا bia mistaqli tashpara بوړیدا محبوبا bia mistaqli tashpara morida او زمونږ د پاره وغواړه بخنا د الله نه دا وایا چې راضي شه د حاجي شمس الرحمن دا وایا چې راضي شه د حاجي شمس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډېر ګران او محترم عزیزان او حاضرینو، پروګرام دینی مسائل اور د حل کې ساسرور عباس یوسف زی تاسو ټول بدرنه خدمت کې حاضر دی. په دوباره سره ډېر د مینو د خلوص او ډېر احترام او ډېر عزتونو نه ډک نیک احترامات، ډېر زیاته مینه، ډېر زیات سلامونه جی. ټول زما وروڼه خویندې مشران کشران په خپل ځان باندې قبول منظور کې جی. رستو ډېر مې کتل پسې اوکے جی بالکل. پروگرام دینی مسائل اور د حل کې ساسرور عباس یوسف زی ټولو سره ملاقات کی جی. په دې امید سره د ټولو د پوس کوم چې ان شاء الله ټول به ټیک ټاک کې جی، په امن سره به په خوشحالو سره به جی. نور هم تاسو د خجوان روغ صحت ډېر خوشحالو لپاره جی ډېر زیات دعاګوي جی. نن د اتوار ورځ جی، اتوار مازیګری کې اف ام 94 د امید رڼا سټوډیو نه جی براه راست جی ټولو سره ملاقات جی. نمبر ځان سره یاد ساتئ 091238516 میرے 09123256166 باندې جی. اهم اور ضروری تپوسونه چې کوم نه انتظار کو تاسو برازه جی. کوشش وکړو جی پروګرام دیدنونه چې د شین ګمبد روښان وي. اوکے جی بالکل. کوشش وکړو جی پروګرام دینی مسائل کې اهم اور ضروری تپوسونه سره چې کوم نه موږ تاسو راشو جی. باندې یو غنټه په زموږ تاسو ملاقات وی جی. کوشش وکړو خالي ټایم زموږ نه ضایع نشي جی. پروګرام دینی مسائل کې اهم اور ضروری خبرې د حضرت مولانا سید الله صاحب جی هغه په خپل سیټ باندې تشریف فرما جی. هغه ملاقات لګل حساب تاسو زه ټول سره کوم په فیسبوک تلاره مطلب تاسو زمونږ سره مولانا صاحب سره ملاقات کول غواړئ جی یا چې کوم دین او تاسو خپل کمنټس خپل مطلب سوال تاسو مونږ ته لګل غواړئ جی نو تاسو د نیټ د غاړه چې کوم تاسو سرچ کړئ جی عباس خان وای زد آی جی. فیسبوک کې تاسو وګورئ جی عباس خان وای زد آی جی. بالکل دا وخت چې کوم دی په ریډیو سیټ باندې هم زموږ आवाज تاسو سره سي جی. او فیسبوک تلار زیات تر ملګرو ته چې کوم دی ریډیو سیټ باندې आवाज نه راځي نو فیسبوک تلار چې کوم دی نو زموږ ملاقات او دغه شان دي زموږ خبرې اترې او خاص کر سپیشلی د مولانا صاحب جی. ټیک شو جی. راځو تاسو سوال جواب طرف ته جی. سپیشل خپل طرفي او سپیشل تاسو ټول ورونو خويندو له طرفي مولانا صاحب ته نیک احترامات، ډیر زیات مینه او ډیر زیات هرګلې اور ای خدمت کی سلام عرض کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا صاحب هرکله سیتونه څنګه دي جی؟ الحمدلله. حالات فقیات خیر خیره تاسو دعا په خیر سره علي جی. ډیر زیات مولانا جی. مولانا صاحب د ټایم را کولو جی اور مطلب زمونږ ټول اور دن کی مطلب تګي ناست جی. ډیر زیات چینل ډیر زیات پروګرام کې لګیره خدغه پروګرام کې مونږ ته ډیر زیات مطلب پیدا ملاويږي او هغه شان دي د خپل وینا مطابق مونږ او تاسو راغلو جی. ډیر زیات مننه مولانا صاحب جی. زو تاسو کم سوالات چې کم افر کې زوایم په لیست باندې ما سره موجود دي جی اور هغه هم ضروری ګڼم
او سپیشل چې کوم دی په لایف کال باندې تاسو کول ډیر زیات راځي او باقي نورم تاسو کولی شئ جی 091238516 یعنی 091232566 باندې راځي یو تپوس کوي اهم او ضروری کوي جی ګورو چې ما سره په لاین فرست کالر څوک دی کوم ځای نه السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته حاضرې خبرې کوم کوارټ روډ بډګین نه دواړه په خیر راغی او ستړي مه ډېره زیاته مننه چې ډېر زیات خوشحاله راباد اوسئ مازلي تپوس په مولانا صاحب ته سپیشل سلام کوم لومبۍ تپوس سره دا کومه که نه جی جی وایي یو کس دی او هغه اودس ته ناست دی اودس هغه وکړو که نه اها او اخیره کې دی دا اندامونه اخیره کې وینځي په یو اندام باندې لګیا د هغې صفایي کوي او دن هغه چې کوم اودس کوم لغې وینځلي کوم اندامونه هغه ترې وچتي وي که نه اها صحیح نو آیا هغه دوباره وکیلون دی که نه په دده د اودس کې سفر خو دی نه اوکې جی ټیک شو جی ضرور تپوس تاسو کوم مولانا صاحب جواب درکوي ښه او یو تپوس به بل کوم وروره وای بل وای جی شاباس په دې لمونځ کې مختلف ارکان دي قیام دی رکوع ده سجدې دي که نه جی جی دې کې خو به د ټولو خیر ساتو خو د الله ته کوم یو خو عمل پکې کوم یو دی رکوع ده قیام دی سجدې دي ټیک شو جی جواب واره جی ښه ډېر السلام علیکم وعلیکم السلام ډېره زیاته مننه چې دا موږ سره مازلي نه بعد بل ملګری ما سره په لاین السلام علیکم جی وعلیکم السلام سهیل خبرې کوم باړې نه جی جی سهیل باړې نه جی سهیل وای جی لکه مطلب یو کس مور له سونا ورکړي 2 تولې که نه جی جی او هغه بیا پیسې ورکوي او دا کس ورته چې ماله د 3 تولو پیسې راکړه نو دا څنګه دا که هغه مور یې مطلب 3 تولو پیسې ورکولی شي نو دا جایز دی او که نه پوه نه شو بیا راته وایي شاباس یو کس مور له سونا ورکړه 2 تولې اها نو دا کس بیا ته پیسې غواړي که نه ورته چې د 3 تولو پیسې راکړه نو پیسې ورکولی شي د 3 تولو نه سله یې ورکړې ده ولې یې ورکړې ده لکه هغه ورکړې ده چې ضرورت یې و که نه د مور یې ضرورت و نو هغه ورکړله 2 تولې سونا خرڅ یې کړه پې او خرڅ یې کړه نو بیا ورته چې ماله به د 3 تولو پیسې راکړې نو پیسې اوس 3 تولو پیسې ورکولی شي که نه ما د 2 تولې به ورته کړي یا به پیسې 2 تولو ورکوي ډېره ښه جواب واره جی ښه جواب واره جی دینا بعد کې بیک ټو بیک کال تاسو روان دي چې بل مرګره ما سره بلان څوک د کوم ځای نه السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی جی څوک د کوم ځای نه اول دې مولانا بلال ملازونه بلال تپوس کوي جی اول دې مولانا چې نن ور سره ملاقات مو شو ها ډېره ښه جی ډېره ښه ها تاسو څنګه په کې ترانه ټیک شو جی موږ سره بل ټایم ملاقات ضروري مولانا صاحب سره چو شو جی دا غټه خبره جی تپوس په کوي جی اول دې دا بهر ځین نه وي اها هغه ځین د او بهر شي دا نه د لشر په ګلاس ورګي دا او بهر د څنګه او په خرڅول بازارونو کې یا مطلب دا څه تاسو وای او دا څه کانو بازارونو کې یا اکثر په گاډو کې تاسو وګورئ مولانا صاحب جی نو ساده او بچ کوم دینو خرڅول څنګه دي جی مولانا صاحب په جواب تاسو ځکه جی بل مرګره پلان د کوم ځای السلام علیکم جی داود خبر کوم د غاليږي جی داود د کوم ځای د غاليږي جی داود تاسو کې جی زموږ د مولانا صاحب نه سوال دی کنه جی چې خپلمانه غسل څنګه وي اها ټیک شو جواب واره جی هم مولانا صاحب داود مطلب دې ته تاسو جواب ورکوي جی ضرور تاسو تاسو کو جی یو بل مرګره شامل اوسو کی د کوم ځای السلام علیکم جی السلام علیکم اباظ بھائی زه جمشید خبره کوم د باړې نه جی جمشید ورو تاسو کوي جی یا زما خاص ته مولانا صاحب دوا چې سپیشل دوا را تا کوي ډیره غریبانه نه ده اوکې جی ډیره غریبانه ده مولانا صاحب دعا ورته کوي جی د مسلې لپاره یو نوم شاملوم چې څوک د کوم ځای السلام علیکم جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو کور خبر کوم د خپل کور زمون خورکه د خپل کور ته پوس پکوي جی جی دا تاسو کو چې لکه تحیات الحضور چې د رکعت نه پل کنه لکه او د سوکی شکرانه او چې دې پر نو تاسو د سوکی شکرانه به رکعت کې کنه د سیو اوکې جی ټیک شو جی مولانا صاحب درونو خويندو اهم او ضرورت د پوسونه جی دې جواب ملاو شي جی بات کې راځو نور به ملګری چې کوم دی هغه سپیشل شامل او جی لومبه سوال مازلی صاحب د بڑا بیرنه د مازلی صاحب سوال دا دی چې یو کس ته هغه او 10 کوي لګیا دی خو په قلار ساندامونه وینځل چې به نور انځل هغه دونه وخت پکې منځ کې تیر ک چې هغه مخ کې اوچ جی عزتمندو دا مکروه دي دغه اندامونه به دوباره انځي
دا پرله پسې والی دا په اوداسه کې لازمي دی چې موږ پرله پسې اوداسو. پرله پسې دا مطلب چې یعنی زر زر چې یو اندام لا اوچ شوي نی چې موږ بل لون کړي وي زر زر اوداس. زر زر دا مطلب نه چې یعنی ځان ته اخلاص کا، خو دا امرم په قلار نه چې یو اندام دته اوچ شي، نو دا مکروه دي، دا خبره نه ده. د مازلی صاحب دویم سوال دا دی چې د مانځه خو تمام ارکان ډیر بهتر دي، که قیام دی، که رکوع ده، که سجده ده، که قیده ده، هر ادا هغه ښه ده، مزیداره ده، خو ډیره بهتره کومه یوه ده. عزتمندو، مونځ معراج دی، الله سره معراج دی، الله سره ملاقات دی. الصلاة معراج المؤمن، الله سره ملاقات دی. او الله پاک څه فرمایي؟ حدیث قدسی دی. الله پاک فرمایي ای بنده ته زیات نږدې چې ما سجده کې، سجدو کې انسان الله ته ډیر نږدې وي. نو چې څوک الله ته په کم ټیم کې زیات نږدې وي نو دا ډیر ښه ځای دی، بهتر ځای دی، او هغه سجده ده. نو سجده ډیره بهتره ده، هغې کې الله ته انسان ډیر زیات نږدې وي، ځکه دا معزز تندی دی الله ته لګولي وي او هر څه شاته غورځولي وي او بس یو الله طرف ته متوجه وي. تاسو وګورئ چې ځمکې له سړی لاړ شي سجده باندې پروزي نو بس اسم ورته نور نه، بس یو الله ښکاري، بل څوک نه ښکاري. نو د سجدې حالت ډیر بهتر دی او دا الله ته ډیر د نزدېکت. الله دې زموږ ښه سجدې نصیب کړي، بهتره سجدې دې الله زموږ نصیب کړي، د قبولیت سجدې دې الله زموږ نصیب کړي. سهیل صاحب د باړې نه مور ته 2 تولې سونه ورکړه، ورخرڅه یې کړه، پیسو ته ضرورت او غواړي ته 3 نه غوښتي شي نه، کاغه ولا احسان په تور ورکوي، مور مالداره ده او احسان په تور ولا ورکوي، د 4 تولو خو دې ورکي، خو حق دغه 2 تولو دی چې د هغې پیسې ورکي. زیاتي که دې غواړي زیاتي نشي غوښتي. بلال صاحب د ملازو نه بعضې ځایونو کې اوبه نه وي، خرڅول یې څنګه دي؟ جایز دي بالکل. په بازار کې دا منرل واټر خرڅېږي، بعضې ځای وي هلته خلک کولر یې هغه کړي او په لارو کې یو ځای بل ځای اوبه خرڅول جایز دي، خو چاته مفت ورکول دا ډېره زیاته بهتره ده، د دې ډېر زیات ثوابونه دي. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ فرمای وی زما 3 کارونه ډېر زیات خوښ دي. او تګو ته خوراک او اوبه ورکول دا مې ډېر زیات خوښ دي، او بربنډو ته جامې ورکوم دا کار مې ډېر زیات خوښ دی. عزتمندو، تګو ته اوبه ورکول، حضرت عثمان رضی الله عنه بیري رومه واغشته او هغې وقف که مسلمانانو دپاره. دا د هغه خوښ عمل و چې څوک تږي او زه وله اوبه ورکوم، څوک اوږي وي زه وله روټۍ ورکوم. پیغمبر علیه السلام به د خپلې خولې نوڼې مسافرو له ورکوله، سوالګرو له به یې ورکوله. د هغه ټول خاندان په دې باندې مشهور. عزتمندو، بل ته اوبه ورکول د قیامت په ورځ به الله پاک یو تږي ته ووایي چې وګوره ای غریبه، تاله په دنیا کې چا یو ګوټ اوبه درکړې وي، وګوره د جهنمیانو کې د جهنمیانو د صفونو نه راوباسه او ځان سره جنت ته داخل کړه. غټ ثواب دی، غټ اجر دی. خو خرڅول د اوبو جایز دي، که څوک یې خرڅوي خرڅول یې جایز دي، او که څوک یې اخلي نو اخیستل یې جایز دي. داود صاحب د غالیګي نه غالیګي د داود صاحب سوال دا دی چې د ملامتې پیسې سي اخیستل څنګه دي؟ عزتمندو، ناجایزه دي. قرضداري ته صبر کوئ، انتظار ورته کوئ، په هغې به تاسو له الله ډبل تربل اجر درکوي.
د ملامتې پیسې ځان سره ایسارول دا ظلم دی، زیاتې. بله یو خور وه د هغې دا سوال دا تحیة الوضو چې اودس وکړي نو د اوداسه 2 رکعته نفل دي، تحیة الوضو ورته وایي. نو دا چې د فرض مانځه دپاره اودس وکړي نو هغې دپاره دي که نه؟ هر اودس عزتمندو، هر اودس نوم اودس چې اودس دې وکړه تحیة الوضو 2 رکعته د هغې هغه شکریې په طور یا الله تعالی له توفیق راکړه خدایه چې ما اودس وکړه. دا ډېر د اجر او د ثواب دی. پیغمبر علیه السلام سنت طریقه ده تحیة الوضو، تحیة المسجد مات کې چې دی نو 2 رکعته ورلې 2 رکعته مونځ دی. دا نوافل دا مونږ سره به ذخیره وي که زمونږ نه فرایضو کې څه کوتاهۍ راغلي وي ناخطا کې نو هغې کې به زمونږ دپاره دا کاونټ کېږي او دغه اجرونه ثوابونه به الله مونږ له په هغې کې برابر. ګلداد شیر صاحب د اوچې ولې نه د ده یو سوال وختي راغلی یو کس دی او هغه بل چاله ځمکه ورکړه، ځمکې